د پوهنې وزارت دینی مدرسو ته د تازه چاپ شویو دینی کتابونو د ویش لړۍ پیل کړه چې لومړی به یې د هیواد مرکزي او بیا نورو ولایتونو ته دغه لړۍ وغځیږي. د پوهنې وزارت سرپرست او نوماند وزیر رنګینه حمیدی د دې کتابونو د ویش په مراسمو کې زیاته کړه چې دا 2.2 میلیونه جلده دینی کتابونه چې د 2 میلیونه افغانۍ په ارزښت چاپ شوي دي د هیواد په 10 ولایتونو کې دینی مدرسو ته ویشل شي. خپل په ابتکار په افغاني علماو باندې مو مواد جوړ کړي دي، په افغاني کمپنۍ باندې مو کتابونه چاپ کړي دي، او د افغاني بودیجې زموږ څخه خپل د ملي بودیجې په پیسې مو دا کتابونه چاپ کړي دي چې دا په تاریخ د افغانستان کې نه دي سوي. او نن 2.2 میلیونه کتابونه تقدیم کیږي د افغانستان ولس ته، اولادو ته، زموږ څخه ټولو اولادو ته، او دا بودیجه 200 میلیونه افغانۍ وه. د حج اوقاف وزارت مسلکي معین امین الدین مظفری په وینا د افغانستان د اسلامي زده کړو نصاب په سیمه کې سرینه لري او مدرسو ته د دینی کتابونو په ویش سره به د کتابونو کمښت ستونزه هواره شي. بخش تعلیمات اسلامي تانست که نصابی را با در نظر داشت 2 اصل که اصولی حفظ اصولیت متون اسلامی و معاصر ساختن شیوه و روش با در نظر داشت معیار اصلی اقرا شاگرد محور است آماده کرد و امروز شاهد توزیع 2.2 میلیون جلد از او بر فرزندای از این کشور اهم است خواهرها و برادرها هستیم. د هیواد یو شمیر دینی علما بیا وایي په دومره لویه کچه د هیواد دینی مدرسو ته د کتابونو ویش او تاریخي اقدام دی او په حکومت غه کوي چې اسلامي علومو ته جدي پاملرنه وکړي. خوشبختانه در بخش تعلیمات اسلامي افغانستان یک نصاب بسیار قوي او خوبتری داشت که لله الحمد فی الحال تا مدارس دینی ما که تا 14 معادل هستند نصاب را که ما در اینجا میخوانیم در تمام جوامع اسلامی نصاب 14 ما تا مرحله ماستری و دکترای دیگه جوامع خوانده میشه. د پوهنې وزارت د معلوماتو له مخې په دې 2.2 میلیونه جلده نویو چاپ شویو دینی کتابونو کې چې تازه یې د ویش لړۍ پیل شوې پکې فقه، سیرت النبی، عقاید، تفسیر، تجوید او نور بیلابیل کتابونه شامل دي.